اور دور کے کتاب نہ کم کتاب سے چہری قرآن ہوئے تاس ووٹ ورک تا جنت تلالش دا پارا نارا پنسا کا لمیات شی کو یاد اندشی دیر وقت پہنے دا شی ہوئے 2002-2008 کا وقت ہم یاد شی چکر 2008 آتا پختون خوار ٹولے دا بارو دوڑے عجیبا وقت راگ دے یو دا اسلام پہ اقدار پہ اسلام آباد کے ناس تے دا حکومت پر زیر او اول دا اسلام پہ اقدار حکومت پذیری بل په پېښور کې په دې څلورو کالو کې دوی د اسلام لپاره څوک بل چې له اوس ټول رایو اکرم قرآنی مگیرہ پریدہ باغم آلے گیرہ پریدہ وہ دو گرہ لائے گرہ اسلام پر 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 اس